السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو لیدونکو ښه راغلاست په پښتو لرنینګ چینل ته. په تېره ویډیو کې موږ دا زده کړل چې څنګه کولی شو یو وریبل جوړ کړو او هغه وریبل ته ډیټا وراساین کړو او بیا دغه ډیټا چې کړو یو د بل سره جمع کړو. راځو نن دا زده کوو چې څنګه کولی شم د یوزر د خوا څخه وریبلو ته ډیټاوې وراساین کړم. نو د هغه دپاره زه راځم یو نوی شی موږ زده کوو چې د سکینر په نامه دی. سکینر اصل کې څه شی ورته دا څه کار کوي؟ دا د دې لپاره کاریږي چې څه شی وکړي. This is used to assign value to the variable in the run time. یعنی دی څه کار کوي؟ دی راولاړېږي چې وریبلو ته ډیټاوې په چیش کې وي، په رن ټایم کې ډیټاوې ورچي. یعنی څه مطلب؟ یعنی د یوزر د خوا څخه کله چې دا پروګرام ستاسو ته چالان نه وي، سټارټ کړی اکزیکیوټ کړی مو وي، نو په دې وخت تاسې پروګرام ته ډیټاوې ورچوي. نو د هغه دپاره موږ د چی څخه کار اخلو؟ د سکینر څخه کار اخلو. نو راځو موږ او تاسې دلته لیکو د سکینر دپاره یو شی ډېر بل مهم دی چې کله تاسې سکینر دغه کوئ، سکینر څخه موږ او تاسې باید چې ولرو یو ابجیکټ باید ځینې جوړ کړو. چې ځینې جوړ کړو ابجیکټ باید ځینې جوړ کړو. نو د هغه دپاره راځو موږ او تاسې لیکو چې څه شی لیکو؟ سکینر. سکینر څخه مثلا زه راځم د سکین په نامه یو وریبل جوړوم. نو زه راځم دلته لیکم نیو بل څه شي سکینر، قوسونه خلاصوم او دلته څه شي لیکم؟ سیسټم ډاټ ان. اوس دلته موږ ته یو ایرر راکوي. کله چې تاسې پر دې باندې کلیک وکړئ نو دې تاسو ته وایي تاسې یو کلاس چې د دلته موږ راځو دلته یو کلاس چې کوو امپورټ کوو. نو زه راځم دلته یو کلاس ډېر مهم دی چې امپورټ جاوا ډاټ یوټیل ډاټ سکینر. کله چې تاسې دا ولیکئ او موږ ته به چې شي دغه ایرر چې موږ ته راکوي هغه به چې شي، هغه به ورک شي. نو زه راځم دلته لیکم اوس نو راولاړېږم زه چې کوم یو دې سکینر ته چې کوم یو وریبل زنده کوم. نو زه لیکم سکین. نو زه راځم چې کوم یو وریبل جوړوم. نو زه دلته لیکم چې انټیجر ا سیزو د دې لپاره اوس ویلیو ورته ناچوم. څه کوم؟ ویلیو ورته ناچوم. غواړم چې د یوزر د خوا څخه ډیټا ورته انټر کړم. نو کله چې مې ا ولیکم نو زه راځم دلته چې لیکم دلته ا څه به کوم؟ ا از ایکوال ټو. اوس موږ د سکینر څخه د چی ابجیکټ جوړ کړی د سکین په نامه باندې یو ابجیکټ جوړ کړی. نو زه لیکم سکین چې سکین ډاټ نیکسټ چې نیکسټ انټیجر چې دغه دی. کله چې دا تاسې ولیکئ دی به چیش کوي؟ دی به راولاړ شي، دی به دغه ا ته چې دی دغه ته به یوه ډیټا ور واچوي. چیش به ور واچوي؟ انټیجر ډیټا باید ورته ور واچوي چې نمبر ډیټا باید ور واچوي. زموږ کار ځکه د نمبر سره دی نو موږ دلته ډیټا ورته نمبر ور واچوو. موږ کولی شو چې کرکټر او سټرینګ ډیټا هم ور واچوو، یعنې الفابیټ ورته هم ور واچوو. خو زموږ د اوس یوازې چیش سره کار دی، دې سره کار دی چې یو انټیجر ډیټا ورته ور واچوو. بخښئ. نو راځم دلته چې کوم اوس دا چې کوم پرنټوم. نو زه راځم سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن لیکم او دلته ورته لیکم چې this is your value. کله چې مې دا ورته ولیکئ نو زه راځم دلته چې کوم کنټینیشن کوم او دلته ماته هم ا راته پرنټ کړم. کله چې مې دا ا پرنټ کړ نو زه راځم دا چې کوم رن کوم. کله چې زه دا رن کوم اوس تاسې دلته چې لیدلی شئ. اوس دی تاته چې وایي ماته یوه ویډیو چې را انټر کړه. زه ورته وایم چې 500. کله چې انټر وایي دی څه درته وایي؟ this is your value. دا ستاسې ویډیو دغه دی. نو زه راځم یو بل کار کوم. زه ورته وایم چې ماته دې چې سي دغه 500 سره هم یو میسج چې سي راته پرنټ سي. نو زه راځم لیکم سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن لیکم. زه ورته وایم چې انټر یور نمبر. تاسې خپل نمبر راته انټر کړئ. سیسو نو زه دلته ډبل کوټیشن لیکم او نور دغه کوم. اوس راځم زه دلته ال ان ځینې کوم. غواړم چې دغه 500 د دې جملې په پای کې راسي. نو زه چې کوم نور دا رن کوم. اوس که چیرې تاسې وګورئ دلته د دغې جملې په پای کې به ماته کرسر چې بلانک کوي یا فلشینګ کوي. نو زه دلته چې کله یو ډیټا ورته انټر کړم، کله چې دا انټر کړم اوس وګورئ دلته ماته به هغه ډیټا راته راپورټ چیرې چې ما دلته انټر کړې وي.
صحیح شو. بل که چیرې ته وایه زه غواړم چې تا دغه ویلیو چې ده دغه ډیټا چې ده دغه باید نیکسټ لاین ته راته شي، نو زه راځم دلته چې کوم فقط دلته یو ال ان ور اضافه کوم. کله چې مې دا ور اضافه کړي تر هغه وروسته بیا رن کوم. کله چې زه دا رن کړم اوس به کرسر چیرې بلنګ وکړي لاندې به کړي. زه به دلته 300 ور اضافه کړم. کله چې مې دا انټر کړل چې انټر وم لاندې به دی تا ته وایي چې this is your value 300. سیسو کولای شي مثلا دلته د افغاني علامه د ډالر علامه هر علامه ورته انټر کړي. مثلا نو زه راځم دلته چې لیکم یو کنکټینیشن لیکم او ډبل کوټیشن خلاصوم او دلته ورته لیکم مثلا د ډالر علامه لیکي یا د افغاني علامه ورته ولیکي سیسو ای اف جی داس به ولیکم دا ډیر بهتره دی. نو کله زه دا دلته به یو څه سپیس ورکم په دې خاطر چې موږ څخه دلته بیا باید څه لیکي یو ور بیا زه دا کوم. کله چې زه دا ماران کړل دلته ماته وایي ډیټا را انټر. کله چې زه دا کلیک اوس دلته وګورئ د چې شي د سلو په پای کې به د افغاني علامه هم وي. کولای شي تاسو دلته د ډالر علامه او یا هم مثلا د ایرو علامه هر کرنسي علامه تاسو کولای شي چې ور اضافه کړئ. نو زه راځم دلته به ډیټا ورته انټر کوم. تاسو وګورئ د سلو په پای کې چې د ډالر علامه پکښې ده. تر هغه وروسته تاسو کولای شئ مثلا څو ویډیوګانې راواخلئ سره جمع کړئ او لکه څنګه چې مخکې موږ راځم دلته انټیجر بي لیکم مثلا چې لیکم انټیجر بي او دغسې مثلا چې وکړئ انټیجر سی لیکم چې لیکم انټیجر سی لیکم. اوس راځم انټیجر سی به دلته نه لیکم او دلته چې لیکم انټیجر سی لیکم. integer c is equal to a plus b یعنی a او b راته جمع کړه. تر هغه وروسته راځم دی ته دا وجه څخه پاک کړم. اوس لپاره دلته به دا چې کوم دا به کاپی کړم او انټر به کوم او دا به هم پیسټ کړم. دلته راځم زموږ دلته دغه a دا به چې کوم b به کوم او تر هغه وروسته به چې وکم دلته به انټر وم دلته ولیکم integer c is equal to a plus b. کله چې a جمع b ولیکل تر هغه وروسته ولاړېږم دا چې کوم دا ټوله به پاک کړم. دا به وخت یوازې به دا پاک کړم ځکه زموږ کار یوازې د چې سره د سی سره. نو زه راځم دلته به دا ځینې پاک کړم او دلته به هم دغه ال ان. نو زه به دلته ورته وایم انټر یور فرست نمبر چې شي فرست نمبر او دلته ورته ولیکم چې انټر یور سیکنډ نمبر. ستاسو اول او دوهم عدد راته چې شي داخل کړي. نو زه راځم پر دا بران کوم تر اوس راځم دلته ورته زمان لومړی عدد چې دی یا لومړی ډیجیټ چې دی هغه چې دی سل دی. کله چې دا انټر کړل دی تاسو وایي دوهم عدد هم راته انټر کړ. دوهم ورته وایم چې زما هغه 200. کله چې دا انټر کوم دی باید ماته دا دواړه چې شي راته جمع کړي. چې تاسو وګورئ دواړه چې کړه راته a او b یا اول عدد او دوم عدد سره جمع کړل او چې شي کړل په درېمه را کې راته ښکارا کړه یا راته شو کړل. سیسو په دا ډول سره موږ کولای شو چې د یوزر د خوا څخه چې کو ډیټا ور انټر کو و پروګرام ته یا د یوزر د خوا څخه موږ څنګه کولای شو و یوزر پروګرام ته ډیټا ور انټر کو. مننه کوم که چیرې مو ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک شیر او کمنټ وکړئ او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو در سره شیر کړئ چې نور ملګري هم څه زده کړي در سره. مننه خیر شي په درنښت.